د پولیسو وینا ده چې د سوات کابل سیمه کې د یوې زنانه په شمول درې کسان په حق رسېدلی دي. تفصیل معلومو د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز، تفصیلات راکې په دېړه. جی بالکل، د سوات تحصیلی کابل دیولای سیمه ده. سهار چې دینو محمد علی نومي تن په کور کې جګړه شوې ده، او په هغه جګړه کې دغه کس چې دینو فایرینګ کړی دی، نو اوس تازه اطلاع دا ده چې دغه فایرینګ کې د دغه ملزمو دوه وروڼه، یوه مور او یوه چې دینو ورندار په حق رسېدلې ده. یعنې څلور کسان چې دینو وژلی شوي دي، او دغه رنګې دوه نور کسان چې دینو هغه ژوبل شوي دي، چې پای کې دغه یوه ورندار او یوه چې دینو وریره شامله ده، چې هغه په تشویشناک حالت کې چې دینو سیدو هسپتال ته منتقل شوي دي. سهار کې دا ویلی شوي چې صرف دوه کسه په حق رسېدلي دي، خو د دې مور چې ده، والده چې ده، هغه په سیدو هسپتال کې د زخمونو هغه چې دینو هغې د وجې نه هغه زیات وو، د هغې د هغې حق په حق ورسېده. پولیس وایي چې هغه موږ مخې ته رسېدلي وو، او ملزم چې دی نو هغه موږ ګرفتار کړی دی. علاقه چې دی نو هغوی ټوله په ولکه کې اخیستې ده. ابتدایي معلومات دا دي چې کورنۍ شخړه وه، په دل کې چې دی نو د دوی په جایداد یا په کور کې د دغه څه شخړه وه، او په هغې باندې چې دی نو دا شوې ده. نور تفتیش چې دی نو روان دی. دا افسوسناک واقعیه چې دی نو سحر شوې ده. سحر دوی چې ویل کېږي چې یاره دوی هغه چای ناشته لا نه وه کړې، خو د دوی جګړه جوړه شوه، او په جګړه کې ملزم چې دی نو کله هغه فایرنګ شروع کړو، نو په فایرنګ کې چې دی نو دغه ټول په ضد کې رالل. جګړه د خپل رور سره وه، خو دوی بیا چې دی نو دا کې بل رور ورو، او بیا دا ورندار، او بیا مور هم په منځ کې راله. نو څلور کسان په دې افسوسناک واقع کې چې دنه فقر زیدل دي، چې پای کې دوه وروڼه، یو چې دنه دا ورندار، او یو چې دنه دا مور، هغه چې دنه فقر زیدل دي. پولیس په دې اړه څه کاروي کړی نیاز احمد؟ جی بالکل، پولیس چې دنه موقع ته رسیدلی دي. ډی ایس پی چې دنه د علاقې د سره خبرې وشوې، او چې په لور د پریما غزه ته رسیدلی ده، مقدمه هم درج کړی شوې ده، ملزم هم گرفتار کړی شوی ده، او نور تفتیش چې دنه روان ده. او دې کې چې دنه ملزم ته چې دنه دوی کوشش کوي چې هغه ته هغه سزا یا چې دنه هغه شان د پات په ولګولی شي. خو د دغه واقعې نه وروسته سیمې ته بلا خلک هغه ځای سیمې ته رسېدلي دي، او په دغه واقعې باندې انتهایي هغې چې دنه خفګان څرګندولې خلکو کړي دي، او علاقه کې چې دنه ډېر زیات د غم او ډېر زیات په چې دنه دغه خفګان صورتحال دی. صحیح، ډېره مننه نیاز احمد خان. تفصیلات لپاره نیاز خبرولو د پولیسو وینا ده چې سوات کابل سیمه کې د یوې زنانه په شمول درې کسان په حق رسېدلي. دغه شخړه د کورنۍ مسلو له وجې مخې ته راغلې.